دا مونږ د غار په سر کې دا غار ده دلته ډیره یخنی ده دی وړو سره انګټې دي کې وور دی دا نه داسې دا واوري وور ګنډ دلته اوس مونږ ځان ورته ګرمه او سجیده واوره جام ستاخبر دغه وای ده دې طرف ته ونیسه بیخي د مکو مړه شو Mm-hmm.